السلام علیکم ملګرو، تاسو ګوري خټک لایف ټی وی او دا ویډیو دا د باغیناران نه. او په سره غرمه کې یو ملګري را روان کړه، مړه مې نو خو بس بیا مو ته راغم زه یو ویډیو بوکو. دا د باغیناران او مختلف ځناورو نه مونږ تاسو ته ویډیو وکړه، نو کو دې ته هغه به هم پکې شامل کړو. هر قسم ځناور پکې، لکه مثلا تورې چرګې، خړې چرګې، اوسۍ، تاوسونه، مختلف قسم. مزه والی دی ویډیو. پارک یا بالکل خالی دی، غرمه ده. باغ ناران، پشاور، آیات آباد. ګرمي ډېره زیاته سخته ده. ملګرو ورځو ځناورو ته، مختلف ځناورو به مونږ تاسو ته وڅښو د باغ ناران نه. ښایسته پارک دی یار، کفایته نورم اوس کم شو، وختي خو ډېره سخته ګرمي وه. ماشاءالله شینکی پکې ښه برابرې ساتلی، سو خیر میشن به شکال ده. چرګانو نه شروع کوو. دا ګولډن چرګانې، ګولډن چرګان او چرګانې. زوبه په مخ کې دا ډینګ، ځناور ډېر درو ورځو بس لږ لګې ده تخو. دا تاوس مور چې ورته ویلی شي، مختلف قسم. هلته نور هم ناست دي، ګڼ دي، شنه، سپین، تور، مختلف رنګونه، هر قسم رنگ کې تاوس. زو مخکې او دا ویډیو چې د ما زوی وګورو نو ما به لیونۍ کړي چې تا زه ویلې نه یم بوتلې. نو بیا به هغه ته څه جواب ورکړو؟ موسم ډېر زیات ښایسته شو یار. مختلف قسم مور، تاوس، تاوسان پکې ډېر دي، دا سپین مور او دا د تور مور بچې. دا بیخي وړې وړې اوسۍ. مور سره د بچو دا څه بل څه شی دی خو پته یې نه لګي چې څه شی دی. سپین او تور یو دا یو بل قسم چرګانه. لنډې چرګ دا یو بل نسل چرګ. دې پته نه لګي چې څه شی دی. دا مخکې کونترې دې ته یې لیکلي دي نیل ګای.
دا یو بل قسم شی شو. دیم پتہ نه لګی څه شی دی. دا یو بل قسم اوسی هرن، غټه هرن او دا توره هرن. دا نیل گای وا دا غټه. دې سره لیکلي دي نیل گای. نیل گای اوس پته نشته نیل گای څه ته وایي. بل خوا به ګورو وړې نورې اوسۍ. دا هم اوسۍ ده. آواز نه راکوي، خفه ده. دا اوسۍ تاسو کتی شئ اوس نږدو نه ښکر مو نه وایي. دا مې یو قسم ته اوسۍ دي. باغ ناران پېښور آیت آباد د خټک لایف ټی وي نه ویډیو لایک کوئ، چینل سبسکرایب کوئ. خټک لایف ټی وي او دیخوا دا نور پارک هم وګورئ. داسې بس ویډیو به مخکې بندو ځکه دا ډېر شی ده. بس دا هرن نه هرن ډیر دا باغ ناران پېښور تاسو وکتو د خټک لایف ټی وي نه او دا خیری خیری جله کې بیا والا باغ ناران پېښور د خټک لایف ټی وي نه یو مزیدار شان ویډیو. په آخره کې به دا وو چې ویډیو لایک کوئ، چینل سبسکرایب کوئ. خټک لایف ټی وي.